څوک چې می هیر دی هغه بیا را یادول غواړم څوک چې می هیر دی هغه بیا را یادول غواړم لکه وران شوی کور خپل ځان آبادول غواړم سترګې دی پټی کا چې ګرد پکې ونه ورځيږي زلې ونه خو په سر خاورې بادول غواړم په زندګۍ دومره مین یم چې حدی نشتا په زندګۍ دومره مین یم چې حدی نشتا زه په تصویر کې هم مرغۍ آزادول غواړم ورکوما زه دومره د یو چا په تصویرونو کې سترګې مې په مخ وې ما لیدې په دیوالونو کې ورکوما زه دومره د یو چا په تصویرونو کې سترګې مې په مخ وې ما لیدې په دیوالونو کې خود خو مې په ذات کې د پنځم موسم هوا حس کړه سا مې ډوبېده په دې څلورو موسمونو کې ژوند ستا منزل ته رسېدلی دي که پاتې دي ژوند ستا منزل ته رسېدلی دي که پاتې دي تلی ګوري په خپلو قدمونو کې ته ور باندې ملیکه باکره د خپل ژوند کیسه ته ور باندې ملیکه باکره د خپل ژوند کیسه حسین لفظونه په ژړا شي کاغذونو کې